د افغانستان نوین قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو تاسو ته بیا هم یوې نوې ویډیو ته هرکلی وایم. درنو دوستانو، که دا خپل چینل مو در سره نوی سبسکرایب کړئ نو ضروري سبسکرایب کړئ او له دوستانو سره مو شریک کړئ، ویډیوګانې لایک کړئ او وی ګورئ. زموږ پخوانۍ ویډیوګانې هم ډېرې ښکلې ویډیوګانې دي. دوستانو، نن د هغې کونډې میرمنې په هکله درته یو داستان وایم چې خپل ښایست او ښکلا ورته غم ګرځېدلې وه. دا میرمن ښاپیرۍ نومېده. ښاپیرۍ ډېره ښکلې نجلۍ وه. کله چې ځوانه وه نو ټولو خپلوانو غوښتل چې دې سره واده وکړي، خو بالاخره دې له یو چا سره واده وکړ او له خپل منطقې نه لرې لاړه. وخت همداسې تېرېده او د دې ښکلا ټولې دنیا کې اوازې اچولې وې. هر چا ویلې چې ښاپیرۍ واقعا ښاپیرۍ ده او ډېره ښکلې میرمن ده. خو د دې نصیب کې ډېرې داسې بدبختیانې وې چې نورو خلکو نه وې لیدلې. ښاپیرۍ 2 لورګانې درلودې. کله چې یوه لور 3 کلنه شوه او بله یې د 1 کال وه چې خاوند یې وفات شو. د دې د ژوند ټولې بدبختیانې شروع شوې. د دې د ژوند انتها وه د خاوند مرګ، ځکه دا ځوانه او ښکلې میرمن وه. د قوم ټولو خلکو بیا هم دې ته سترګې وې چې دې سره به واده وکړي. مخکې خو به د مجردانو ورته سترګې وې، اوس ټول متحل خلکو غوښتل چې له دې سره واده وکړي. او د قوم میرمنې هم له دې ویرېدلې چې داسې نشي چې ښاپیرۍ زموږ خاوند سره واده وکړي، ځکه د دوی په دې پوهېدلې چې زموږ خاوندان د دې ډېر علاقمندان دي او ښاپیرۍ هېڅکله د چا کور نه ورانه و. همیشه به یې ویل چې یوه میرمنه کولی شي د بلې میرمنې کور وران کړي، او زه له هغې میرمنو نه یم چې زه به د بل چا کور ورانوم. هېڅکله به دا کار ونه کړم. په دې کې د دې د خاله زوی هم و چې واده یې هم کړی و، اولادونه یې لرل، اما تل به ښاپیرۍ پسې ګرځېده. ښاپیرۍ به ورته تل ویلې ګوره له ما نه لرې ګرځه، ته زما د خاله زوی، زما د ورور په شانتې او د ورور په شانتې مې واوسېږه. ښاپیرۍ له خپلې زړې خواښې او 2 لورګانو سره ژوند کوه. لورګانې یې ښوونځۍ ته ولېږلې او همداسې وخت تېرېده. لورګانې هم لویې شوې. بله ورځ یې په زړې خواښې باندې د زړه حمله راغله. کله چې شفخانې ته یې ویوړله نو روغتون کې ورته وویل ستا خواښې عملیاتېږي او ته ډېرو پیسو ته اړتیا لرې او اول باید پیسې تحویل کړې، هغې نه وروسته موږ کولی شو چې عملیات وکړو. د ښاپیرۍ په سر باندې آسماني تندر راولېده او ویې ویل چې ښه خدایه، زه نو اوس دا پیسې له کومه کم؟ نو زه څنګه کولی شم چې دا پوره کړم؟ دا هم ناچاره شي او خپل د خاله زوی ته زنګ ووهي چې ګوره وروره، ما ته پیسې ضرور راوړه، ځکه زما خوښې وفات کېږي نوره، هغه به مړه شي، هغه عملیاتولو ته اړتیا لري او زه پیسې نه لرم، زه څه وکړم؟ ځکه ښاپیرۍ د منطقې په خپلې منطقه کې د یو خان کره کار کوو. خان هم ډېر ښه سړی او میرمنه یې ډېره ښه ښځه وه. له دې سره به یې تل مرسته کوله او دې ته به یې په ډېرې ښه سترګه کتل. هغې به ویلې چې دا ډېره باهمته او باغیرته میرمن ده او دې سره باید مرسته وشي. کله چې ښاپیرۍ خپل د خاله زوی ته زنګ ووهه، هغه نو هم په خوشحالۍ سره پیسې راوړې او ښاپیرۍ ته یې وویل ګوره زه خو همیشه ستا په خدمت کې وم او همیشه مې غوښتل چې تا سره مرسته وکړم، خو هغه ته وي چې ځان دې ډېر لرې لرې نیوه. ښاپیرۍ هېڅ هم ونه ویلې او پیسې یې واخیستلې. مشرې لور یې ولیدله او مشرې لور یې هم ډېر زیات بد احساس وکړ، ځکه هغه په دې باندې پوهېده چې دا د مور ته په ښه سترګه نه ګوري. کور ته خفه شوه او لاړله. وخت همداسې تېرېده او د خاله زوی نوره لاره پیدا کړې وه. هره ورځ به راته او دې ته به یې سوداګانې او خواړه او شیان راوړل کور ته. په دې ډېر بد لګېدله او ورته ویلې چې لطفا ما ته هېڅ مه راوړه، زه دومره کولی شم چې خپل اولادونو ته په خپله ډوډۍ ورکړم او ارامه ژوند ولرم. بالاخره د خاله زوی لګېږي او ملا او شهیدان ځان سره راولي، غواړي دې سره په زوره نکاح وکړي. خو د ملا په مخ کې ښاپیرۍ وایي چې زه هېڅکله دا نه قبلوم او نه غواړم ورسره واده وکړم.
کله چې دا کار وکړي نو د خاله زوی هم د دې د بدنامي په نوم باندې ووځي. هر چا ته خبرې کوي چې دا ډېره بده ښځه ده او د منطقه شرمولی، قوم شرمولی دی. په قوم کې خو بېلې هغې د دې په قصه کې څوک نه ول، هېچا ورته نه کتلې او ټول په دې وېرېدل چې دا زموږ خاوند سره واده ونه کړي. حتی خپلې خور ورسره دښمني کوله. د دې لورګانې غټېدلې. کله چې دا لورګانې غټې شوې، مشره لوري پوهنتون ته تله، وړی ښوونځۍ ته تله. وړی ډېره بې پروا وه، د هېچا قصه کې هم نه وه. بله ورځ یې خپل مور ته وویلې چې مورې زه مې غواړم د خپل خاله زوی سره مې واده وکړم. هغه زما خوښېږي او زه د هغه خوښېږم، هغې سره واده کول غواړم. مور یې ورته ویلې ګوره لورې، ارامه کښېنه، خپل ښوونځۍ ته دې لاړه شه. خاله به دې هېڅکله خپل د کور نینګور ته نه کي او له کوره به دې وشړي. دا وایي چې زه مورې زم ضدي نجلۍ یم، تر څو چې مې خپل ضد پوره نه کړم هېڅ امکان نه لري او زه له همده سره واده کوم. همدا وخت همداسې تېر شي او بله ورځ لاړ شي خپلې خاله ته یې ووایي چې خاله زه غواړم ستا زوی سره واده وکړم. خاله یې چې ورته وګوري خو وایي زه ستا مور نه نفرت لرم، پاتې لا ته زما کور نه وځه، هېڅکله ته زه خپل انګور نه جوړول غواړم. نو دا ورته داسې وګوري وایي لاړه به شم، مګم په دې پوه شه چې زه به ستا انګور کېږم. همداسې له کوره راووځي. خاله یې هم ورخطا شي او خپل زوی ته خپله ورېره وکړي، واده یې ورسره وکړي. خو کله چې واده ورته وکړي نو هلک هم خفه وي او له کوره ووځي او وتښتي. کله چې بیرون لاړ شي نو د ښاپېرۍ لور ته زنګ ووهي چې زه خو له کوره وتښتېدلم، ته هم راشه په محکمه کې به واده وکړو. دا خلک زموږ واده نه کوي او دا ډېر بد خلک دي او ورېره دې اوس خپله ساتي. هلک او نجلۍ لاړ شي محکمه کې واده وکړي. کله چې ښاپېرۍ په دې خبره شي نو ماته شي او ډېر زیات ژاړي او وایي چې خدایه د خلکو خبرې په حقیقت تبدیلې کړې. ټولو به ما پسې خبرې کولې چې دا او مې لورګانې بد خلک دي او دوی هېڅکله خپل عزت نشي ساتلی. په واقعیت کې اوس زما لور وتښتېدله، ما دې ته داسې تربیه ورکړې وه، ډېره زیاته ژاړي او خفه یي. خو مشره لوري ورته وایي مورجانې خیر ده، خپل د خاله زوی سره یې واده کړی، چېرې خو تللي نه دي، فقط واده یې کړی او نکاح یې کړې ده. ته نو څه کوې؟ ژوند د هغه ډېره خوشحاله ده، ته د هغې خوشحالي غواړې او که نور څه. خلک خو موږ پسې بېلې هغې خبرې کوي، که موږ ښه اوسو که بد اوسو ټول موږ پسې خبرې کوي. نو موږ خو نشو کولی چې د خلکو لپاره د خپل ژوند پرېږدو. ښاپېرۍ د خان کور کې تل کار کوي، خو بالاخره خان هم له کلي نه کډه وکړي. هغه چې لاړ شي نو ښاپېرۍ په ځمکه ولګېږي، حیرانه پاتې وي چې خدایه زه اوس څه وکړم. هر چیرې ځي د کار لپاره، کله چې محیط ته ځي نو محیط ورته ډېر خراب ښکاري او هر څوک دې ته په بده سترګې ګوري. په ژړا ژړا کور ته راځي او وایي چې زه نو اوس څه وکړم، زما خو یګانه لاره همدا وه د روزي چې زه به دلته کار کوم. خو د ښاپېرۍ ماما دې ته کور ورکړی و او دا پکې اوسېدله. د ښاپېرۍ ماما په امریکا کې و. دا کور هم دې ته غنیمت و ځکه یو سرپناه یې حد اقل درلودله. خو وخت همداسې تېر شو، وختونه تېرېدل. بالاخره د دې د ماما زوی له امریکا راشي. کله چې د دې د ماما زوی راځي، د ښاپېرۍ د خاله زوی خو چون قسم خوړونکی او په دې باندې چې زه به دا بدناموم او دا به ځان ته احتیاجوم چې ما ته محتاجه شي او بېرته ما ته راشي. د ماما زوی ته یې وایي چې ګوره دا مېرمن ښه ښځه نه ده، دا او لورګانې په ټول قوم کې نوم لري. لطفا ستاسو د مسجد غوندې کور یې خراب کړی، هغه یې وباسه او نه کور دې حرس که. ولې پیسې نه اخلي؟ مفته مو په کور کې داسې خلک کېنولي دي. په دې زمانه کې څوک چاته مفته کور ورکوي؟ کله چې دا سړی راشي نو وګوري چې د دې لور هم له کوره تښتېدلی، نو داسې احساس کوي چې په رښتیا سره دوی ښه خلک نه دي او دوی پسې چې دا خلک خبرې کوي دوی رښتیا وایي. ورته وایي ګوره ښاپېرۍ زما له کوره ووځه، 15 ورځو کې زه درته وخت درکوم، په 15 ورځو کې د ځان ته کور پیدا کړه او له دې کور نه ووځه. په ښاپېرۍ باندې بیا هم له اسمانه تندر راپرېوځي، وایي چې ښه
زما خو کار نشته چې د خوړو لپاره مې پیسې ولرم، نو زه به اوس د کور لپاره پیسې لکه ما کوم. د ښاپیرۍ مشره لور په ژړا راځي او د ښاپیرۍ د ماما زوی ته وایي ګوره وروره تاسو موږ ته بد فکر مه کوئ، موږ بد خلک نه یو. که ته داسې فکر کوئ چې دا ستاسو کور موږ ګنده کړی، هېڅکله مو نه ده کړی. هغه نه مو ورته پاک ساتلی چې مخکې وو، ځکه چې موږ هیڅ شاهد نه لرو چې موږ ته ووایي چې دوی ښه خلک دي. ټول قوم په دې پوهیږي چې دا یوازې او کونډه میرمن وه، هیڅ چا موږ سره مرسته ونه کړه. د دې پر ځای چې موږ ته لاس راکړي او موږ سره دوستي وکړي، موږ له ځانه لرې شړي. سړیانې زموږ ته تمه لري چې موږ سره واده وکړي او ښځې له موږ نه نفرت لري. هیڅ چیرې موږ ځای نه لرو، نه د اسمان په کې لرو نه په ځمکه کې لرو. نو تاسو په موږ باندې تهمت مه لګوئ، که کور نه مو باسئ اوبه مو باسئ، اما تهمت په دې موږ باندې مه لګوئ چې موږ داسې خلک نه یو. دا سړی ورته ګوري او هېڅ هم نه وایي، خو دلته دا اوسېږي په همدې کور کې، د دوی اخلاق ګوري او دوی درک کوي چې نه دا هر څه چې خلک وایي داسې نه ده. هغه څه چې له بیرون نه تاسو واورئ او هغه څه چې په خپلو سترګو وینئ دواړه مقایسه کړئ. ځکه چې خلک هر څه وایي، خلک فقط خبرې جوړوي او هیڅکله نه غواړي چې هغه څه چې د دوی خلاف دي هغه ښه ژوند ولري. نو دا سړی همداسې دلته اوسېږي او دې ته ګوري، دې مېرمنې ته ګوري، د دې زیار ته ګوري، د دې زحمت ته ګوري چې دې د اولادونه په څومره سختۍ و او د قوم له ټول نفرت سره دا ژوند کوي. د ښاپیرۍ د خاله زوی دې سړي ته زنګ وهي او ورته وایي چې وروره دا دې ونه باستل کور نه، دا تر څو پورې ایښي دي دې کور کې، ولې نه وباسې؟ نو دا سړی ورته وایي چې نه وروره، بد تاسو یاستئ چې په بسته قوم کې مو یوه دانه کونډه ده. د دې پر ځای چې دې ته لاس ورکړئ تاسو دې باندې تهمت لګوئ. زه پوهیږم چې ته هم ورته تمه لرې او مېرمنه دې له تا ډارېږي چې ته دې سره واده ونه کړې، ته ځکه دې پسې وتلی او دا به هېڅکله زه ونه منم. نو د ښاپیرۍ د ماما زوی راشي او ورته ووایي تاسو چې څومره وخت غواړئ دلته واوسېږئ واوسېږئ، زه به هېڅکله تاسو له کور نه ونه باسم، ځکه اصلي پاک او ستره خلک همدا تاسو یاستئ. دا نور ټول بدبخته او زړونه یې خراب دي، ځکه دوی هغه انسانان دي چې خپلې خوشحالیانې غواړي، د بل چا خوشحالي نه غواړي. همدې وخت کې د ښاپیرۍ د ماما زوی د ښاپیرۍ مشرې لور ته وایي زه غواړم ستا مور سره واده وکړم، زه غواړم هغې ته یو خوشحاله ژوند ورکړم، هغه ډېره پاک دامنه ښځه ده. ما په امریکا کې له خپلې افغانۍ سره واده کړی و، خو هغې نه زه جدا شوم. هغې نه وروسته ما قسم کړی و چې زه به هېڅکله بل واده نه کوم او په هېڅ ښځې باندې به باور نه کوم. مګر نه، ما چې کله ستا مور ولیدله، د دې اخلاق مې ولیدل، د دې زحمت او همت مې ولیده، نو زه په دې پوه شوم چې نه زه غلط وم. زه غواړم دې سره واده وکړم او دې ته یو ښکلی ژوند ورکړم. د ښاپیرۍ لور په دې خوشحاله شي او لاړه شي، ځکه ښاپیرۍ لور ته یې بلې خور ویلي چې له دې هلک سره واده وکوه، مور به مې هم وساتي. او دلته قصه برعکس شي، دا د ښاپیرۍ د ماما زوی د دې لور نه خپله ښاپیرۍ سره غواړي واده وکړي. دی چې کله مور ته وایي نو ښاپیرۍ په ژړا ژړا وایي چې ودې لیده هیڅ څوک په موږ باندې همداسې احسان نه کوي. دا احسان د دې لپاره کړی چې ما سره واده وکړي، ما تا ته نه ویلي چې هېڅوک ښه خلک نشته د دنیا په سر. نو لور یې ورته قناعت ورکوي چې نه مورې، ته تر کومه پورې د خلکو د خبرو لاندې ژوند کوې، ته اوس هم ډېره زیاته ځوانه یې او هر څوک تا ته تمه لري، د خلکو تمې وشکوه او له ده سره واده وکوه. ښاپیرۍ یې نه قبلوي. د ښاپیرۍ د ماما زوی راځي او ښاپیرۍ ته وایي چې ګوره ما له چا سره واده کول نه غوښتل، زه په تا احسان نه کوم، زه غواړم تا سره خپل ژوند وکړم او دا خلک چې تا ته څه وایي دا ټول بدبخته خلک دي، دوی د کونډو او د یتیمانو په قصه کې نه دي، دوی همیشه خپلې منافع ګوري او زه له دې جملې نه یم. هو همدا وي چې ښاپیرۍ له ماما زوی سره واده کوي او خوشحاله ژوند تیروي. مننه دوستانو، ښې چارې الله پامان.